اي ولي وس ور بن كيجي ور بن خد طول افغانستان ده ولس ده خور امور ده كوند رند ده ماشوم ده يتيم ده زور سبنجري ده طول غتا ده ولي ور بن كيجي ور بن تولي اول غن ور كي دي پاکستان دي اي اس اي امر نه ده سوي طالب ته شهر ټیم دي پاکستان لوري دي پاکستان غټي ختم شوي دي پاکستان رضا وا طالب دي پاکستان یو سپای د سکم لوري ته وشکاري طالب ځان واخله لګ سپای منګه نه بده وی لکه خپل الفاظ به نو که حق لرو خو که بد خبر نه دا زیایم دا زیایم دا دي ما دي خو خبرې دي دي تا دي خلی خبرې نه دي دیو دیو تاجک دی ازارا دی ترکمن لا دی پشتون لا دی پشئی دی دروازه مخ ته سکم سپای تړلای هغه سپای په طالب شرف لري په خلاص کې بل خبره بل خبره دغه دغه مطلب ملا برادر چې د قطر ته تلی او قطر نه لال پاکستان ته نو دا خو مونږ نه لیدو چې دا راغی افغانستان ته یا دی افغانستان ول سره ویلی چې د سی بکو سی بکو دا خو سی پاکستان ده کنه د کو دا پاکستان سره خپل مشوري شریکي کې افغانستان ول سره شریکي دا څنګه حساب دی هغه دی پاکستان هغه دی پاکستان یو سپای ده نه ملا ده نه افغان ده نه پښتون ده نه مسلمان ده هیڅ کوم طالب نه پښتون ده نه افغان ده نه مسلمان ده نه ټول عمر اسلام ته دی ویرو په خدمت نه دا کړی اسلام ته دی ویرو په خدمت نه دا کړی افغانستان ته دی ویرو په خدمت نه دا کړی پښتون ته دی ویرو په خدمت نه دا کړی پښتون ټول عمر وزلای پښتون ټول عمر وزلای افغانستان ټول عمر ډنګ کړی ترنونه ډنګي او اسلام ټول عمر شرمنده کړی مسلمان وزلی په جماعتو کې انتحاریان کړی ی خلکو د افغانستان په هر کور کې د طالب الله سکوند او یتیم ناشته په سر طالب دی پر پدر لعنت شي نه مسلمان ده نه پښتون ده نه افغان ده وز دغه خو ګوره لا هو خو دا خو لکه سولې مولې خبرې شیان خو روان دي کنه سیدا دا افغانستان خپل حیات لګلې هغه لګلې یا خیابات وز دغه چې دا سولې مولې خبرې کوي وای مونږ حنفي فقه غواړو سیدا حنفي فقه کې آیا ولې دغه آیات باندې مونږ عمل نکو چې وای چې الغیبت واشد من الزنا یاري خپل زمنګ در رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث روایت ده وی غیبت چې د زنانه ګناه ډیره لري نو مونږ کوم هغه حکومتونه چې په دې افغانستان کې تیر شوی دی هغه کله اسلام دا وی کولې کله د جمهوریت دا وی کولې که هر یو کړی دی خدای یو دغه نه دی کړی نور خو معمولی هغه چې خلق دې سي قتلی سرک په سری وهي ظلم کوي نو بیا په دغه باندې ولې نه کوي چې یو طرف عمل دی بل طرف ته نه دی نه ګورې کاری صاحب طالب لکه زه چې تا ته وسدل ته دا میسج درولې چې مو یم چې کاری صاحب دا خبرې وکړه طالب ته دغه شی ورو کرا زی طالب د خپل خلی خبري نشي کولای خود مختار نه ده یو غلام ده طالب یو غلام ده یغه ته شي دی آی اس آی نه کوم ورو کرا اغلا کوم خبري لیغه ته یو لیکلی خبري راغلی لیغه نه یو خبره طالب اضافه نشي کولای د ځان وخت طالب نه لري نو بیا بل خبره ولې دغه دواله خو یعنی دغه کوم څه چې هغه خو باورځه غبی له مسلې ول دغه چې مثال هم د دولت طرف ته منطقه کې تاریخ کرل کیږي او هم اخواته تاریخ کرل کیږي صحیح ده نو دغه تاریخ ولې نه بندي دا خو دواله خو د اسلام نه ریوي جمهوریت اسلامي او امارت اسلامي دغه دواله خو اسلامي دي نو دوی ولې دغه تاریخ نه بندي چې دغه خو موږ د پولیسو وخت دلاندې تقریبا په زرها او زرها او په ډلېن تلتي دا چې دوی خپل نه لرله او موږ امریکا او بل ځای امریکا خو هم نه کوي کوم ځای نه بم راوړل نو دا خو خپل موږ خپل ولستبا کړی دی نه دا خو تاسو وګورئ هلمند وګورئ هلمند چا په لاس کې ده او دولت خو سل واري دي دغه خلکو پټي ورته اړولې دي تلواری دی دغه دغه تریا کورتاړه ولې دی طالب دی یو ثبوت وړاندې کې چې چا دی تریا کو دغه وشه ور نه اخلي طالب چلی زی په تریا کو باندې نو آیا دا خو په اسلام کې ګوره یو نو چې یو شیخ ته حرامي نو هغه وشه خو هغه شنه باخلي چې هغه حلال نو چې به حرامي نو حرام شنه څنګه وشه اخلي دا به کوم کتاب کې راغلی طالب له اسلام یو نه خبره شبکه ده طالب په دینه ده خبر شي یو چاته دی امیرالمومنین یی په دینه ده خبر شي دال کومه ځای فارق شوی دال کومه مدرسې فارق شوی چیرته د پګړی تړلې ده د ملا محمد عمر استاد څوک دی هیبتی استاد دی هیبت الله استاد څوک دی کومي مدرسې فارغ چاته معلومات شته صحیح سوال دی صحیح سوال دی ورور په دې کې هغه چیرته درس ویلې دی هغه شاګردان څوک دي کوم هغه کې خپل د درس هغه پی ایچ ډی تر لاسه کړی یا نور داسې علم چې را کړی او دا کوم ځای دی ورونو راشي دینه با طالب ته څنګه هم راشي را تقینات راکړي دا غره دا وایي چې دا خبره دا سوالونه مشکړی دي کاری صاحب دلته یو نفر راغلی یو د ډاکټر عاطف مختار په لایف کې غو ویل چې د افغانستان په سطح باندې کڅوک عالم ده نو هغه هیبت الله ده ما ورته ویل چې مهرباني دې دغه اسناد څه ثبوت یې شته چې د کومې مدرسې فارغ ده د چا شاګرد ده وس که زه ویایم که ته وس دلته راځک چې ته ویای چې زه شیخ الحدیث یم زه خو تا دا حق خو لرم چې زه تا ته ویایم چې کاری صاحب له کومې مدرسې فارغ شوی له هندوستان نه فارغ شوی له مصر نه فارغ شوی له سعودي عرب نه فارغ شوی افغانستان کې کوم استاد دی څوک دا چیرې دی پګړی تړلې ده د
یو خبره تو خو آیا دغره خو به ته حق لرې چې ته ما زه تا ته ووایم چې زه قاري یم خو ته خو به ما ته وایې چې ته خو یو آیات سورت ووایه چې ته رښتیا قاري یې او که دروغ وایې صحیح ده زنده باد زنده باد او بله خبره که ته مطلب ما نه دا غوښتنه کوې چې زه ملا یم خو ته خو به زما یو حدیث و آیات و شیخ به دې اورېدلی چې ما یو ولس ته ښودلی چې زه ووایم چې زه ولا عالم یم نو ما دغه دی ثبوت چې زه عالم یم ما دا هغه کړی دی نو دغه ستا واقعیت دی قانوني حق دی دی قانوني هغه دی لکه زه دغه خبره یعنې ډېره پکتیاوال صاحب د هر افغان ګوره دا ما چې کومه موضوع راوړې دا د هر افغان ګټه ده ولې زمونږ خویندې میندې کېنول کېږي د اسلام په نوم باندې ځوانان چې دي اکثره ګوره لیدلي به مې هغه په هر ولایت هر ځای کې شته دي ځوانان دي هر عیاشیګانې کوي د ګوره د نبي علیه السلام په دغه آیات باندې عمل نه کوي چې دروغ مه وایه صحیح ده غیبت مه کوه په دې حدیث عمل نه کوي او په دې حدیث عمل کوي چې په دې حدیث عمل کوي چې څلور ښځې سنت دي چې وي کې هغه سنت هغه کوي کاري صاحب په دې حدیث باندې د طالب د شبکې یو غړی هم عمل نه کوي چې دروغ مه وایه ټوټل دروغ یې سویل شاید ته وګوره پکتیاوال صاحب یوازې نه هغوی که نه یوازې نه هغوی آیا حکومت کې هم داسې شته دي ګوره زه به تا ته د اتانور یوه خبره اورم اجازه راکړه اجازه راکړه لکه نیوکه موږ په دواړو حق لرو موږ رایته یو صحیح ده قاري صاحب دلته خبره د حکومت نه ده ما زه داسې نه یم چې په حکومت کې ټول بزرګان دي لیکن حکومت د شرعي نظام دعوه نه ده کړې عطا محمد نور داسې نه یې چې امیر المؤمنین یم مارشل دوستم دغسې نه یي اشرف غنی دغسې نه یي امر الله صالح نه یي ډاکټر عبدالله نه یي یغو کومه د بزرګي دعوه نه ده کړې هغه چې په کومو اسنادو چې په کومه وظیفه باندې ناستې دي هغه شي اسناد لري داسې نه یي چې زه امیر المؤمنین یم او استاد مینه معلوم خو بله خبره لکه په حکومت باندې زما نیوکه دا ده که نه اوس سړی وشتل کېږي سړی نه معلومېږي چې دی مونږ ته هغه کي که نه اوس طالب خو ورځه په یو ډله وټه هغه کې دی مطلب زمونږ نیوکه خو هغې باندې اوم کړلې که نه اوس په دې باندې مې نیوکه دا ده چې سړی وشتل کېږي سړی یو تاسو رانه وویل چې مونږ ته وښیي چې دغه سړی دغه دی مجازات شو ده یو او بله خبره اتانور د اتانور تقریبا هغه اوه دانې ضد د زرې موټر دي ضد د زرې موټر دي اوسه پورې هم د هغې ته وزارتونه ورکوي بل شی ورکوي بل شی ورکوي وایي ته دغې ته ورکوې دا د چا پلار دی سړی په بیخي پیاز بیخي پیاز ولې دغه پیسې نه اخلي چې کابل کې دا سړکونه کې چې زموږ خویندې میندې خیرات ولي ولې دغې سره حکومت نه کوو خلک ولاړ دي خلک پسې ولاړ دي هغه خلک اتفاق لري یغو ته که هر څوک مخې ته شي هغه خپلې ګټې ته ګوري د ما او د تا خو ټول عمر په دغه جنګ ده چې ته راته یې چې ته خلکي یې زه درته یم چې ته پنجابه یې ټول عمر حکومت حکومت دی په پاکستان کې دا څومره غټ غټ لایرونونه وشلو چې هغې کې د بېنظیر بوټو لرو دا نور د نواز شریف او دا نور څه ډلې ټپلې چې دي ټول نو دلته حکومت دی څوک رب نشي کولی ولې دا زمونږ ملک چې دا څو چا سره نفر ولاړي که هغوی هره ناروا کوي نو حکومت به ورته ګوري ولې حکومت قانون پلی نه کوي خو خلک ورسره ولاړي که نه ناروا مثلا کومه ناروا اوس دغه مثال ناروا ده که نه چې اتانور دومره پیسې اخیستې دي او دوستم ته لکه د باشالۍ رقب ورکوي آیا دوستم کومه توره کړې ده مثال یا اتانور بیا لا ورکوي خو موږ وایي چې دا څه دي ورکړي ورسره دي خو نور پرې بند کړه د دوستم توره زه درته شایم د دوستم تر ټولو غټه توره دا ده چې 10,000 پاکستانیان د شهید ډاکټر نجیب قاتلان یې په یوه ورځ مردار کړ چا مردار کړي حق لري چې مارشال شي نه اوس ګوره دلته خو به بیا د تعلیم او د هغه هغه که نه خو که دغسې وي نو بارې خو د قاري صاحب او ما او تا خو د دې د هغې نه ډېرې نارې وهلې دي دلیل هم لرو استدلال هم لرو منطق هم لرو نو بیا ولې مونږ ته څنګه هغه نه راکوي ما او تا په خوله مبارزه کړې دوستم ټول عمر د خپلو خلکو دفاع کړې ده چې هر پنجابۍ هر طالب ورغلی وژلی ده احمد شاه مسعود ټول عمر د خپل قوم دفاع کړې ده خو بله خبره آیا دا ته منې چې هم د طالب په منطقه کې دغه ناروا کار شته دی چې په ښځو باندې مهر اخلي پیسې پریمانه اخلي او هم د دولت منطقه کې ولې دواړه نه بندوي د طالب چې چېرته طالب شتون لري د هغو خلکو داسې ژوند ده لکه د یو غلام د طالب په سیمه کې هره ناروا کېږي د طالب په سیمه کې د څوارلسو په کال د څوارلسو کالو په یو نابالغ ځوان باندې د اتیاو کالو سپین ږیری په لښتو وهل کېږي د طالب په سیمه کې بے محکمه یو سړی په دار رازړول کیږي طالب له اسلام نه خبره شبکه ده طالب ټول عمر ظلم کړی ټول عمر پښتانه وژلی دي ټول عمر مسلمانو باندې د کفر ټاپې لګولې دي سره خود په یو میدان کې لرګي لګولي د ما د تا افغانان راولي راوي زړی کته دا بي سیوا د جاهلان ورته لیکي زنده باد او پلان کوي ډنګای طالب تا کوم نه روانه ده کړی څه شي دې نه دي کړی مننه خوشاله اوسې پکتیاوال صاحب خو وختونه الله